دا دی جان محمد تاسی ګورئ د راز راز پخلی خبرونه ل یوې نوې سری سره. هو دوستانو، تاسو ګورئ راز راز پخلی، د نن ورځ زه هم تاسو سره یم. او دوی تاسو ته بخوي خوندور او مزهدار خواړه. که غواړئ چې خپل ژوند رنګینه کړئ، نو له راز راز پخلی سره اوسئ. راز راز پخلی، پنجشنبه او جمعه ماښام شپږ بجې.